अदल पहचान दे तला, मजलूम अरमान दे तला, जमात शान दे तला, अमन निशान दे तला। तला ज़मुम नखा दा दहर चा ख्वाखा दा, तला ज़मुम नखा दा दहर चा ख्वाखा दा। टोल मुल्क लुट गए गासिबान मुल्क तयौ शवी दी, नवर गई तरक्की जालिमान मुल्क तयौ शवी दी। अखलूबती ताज तख द मिल्लत अरमान दे तला, जमात शान दे तला, अमन निशान दे तला। अदल पहचान दे तला, मजलूम अरमान दे तला, जमात शान दे तला, अमन निशान दे तला। तला ज़मुम नखा दा दहर चा ख्वाखा दा, तला ज़मुम नखा दा दहर चा। بسم الله الرحمن الرحیم. ګران قدرمن کتونکو، سهیل باچا یم او دا وخت د سب ډیویژن بری کوټ علاقه کوټه کلی کې موجود یم. د کوټې کلی خاصیت دا دی چې دا په زمینداره سیکټر کې یو لوی حیثیت لري او دلته ډېر درانه او غیر پښتانه هم پاتې کېږي. دا وخت د عبدالغفار خان په رهایشګاه کې موجود یم او د هغوی فرزند محمد سلیم خان را سره موجود دی چې هغوی والد صاحب چې و د جماعت اسلامي چې دی د سب ډیویژن امیر او سابقه د یونین کونسل چیرمن چې دی هغه هم پاتې شو. په دې علاقه کې بې پناه خدمات چې دي د دوی د کورنۍ نه عام پبلیک ته حاصل و. د هغوی زوی چې دی د جماعت اسلامي په ټیکټ باندې چې نښی ترازو د الیکشن ته ولاړ دی. دوی نه پوښتنه کوو سلیم خان هرکلی درته وایو څنګه یې تاسو ښه؟ ټیک ټاک الحمدلله. تاسو څنګه یې؟ خیر دی سلیم خان. دا راته ووایه چې ستاسو والد صاحب چې و خدای بخلی عبدالغفار خان چې د هغه په هغه وخت کې بې پناه خدمات و. تاسو د هغه جان نشین یې چونکې جماعت اسلامي خو تاسو چې دی د وخت نه رکن هم یې هغوی ته باندې اعتماد وکړو د پارټۍ ټیکټ یې درته درکړو. نو څه ګڼئ څه محرومۍ وې ستاسو په دې سیمه کې چې تاسو چې دی د دغه الیکشن فیصله وکړه چې بلدیاتو کې سالم؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. زما قدرمن وروره تا ته زه هم هرکلی ویم او تا مله مقرر کړه د دې دغه په وساطت باندې زه د دې خپل کلي تاسو ته به د هغې مرحومیانې او نور د خپل اکټیویټیز او د مخکیني او د پلار خدمات تاسو ته په وړاندې کوم. د ما پلار چې دی د یونین کونسل چیرمن پاتې شو. په دې علاقه کې چې څومره مرحومیانې وې نو هغه که د لارې په حیثیت کې و که هغه د اوبو په حیثیت کې و، خو لا تر اوسه پورې دا ریکارډ دی چې په یونین کونسل کې ټیبل به چا نه ایستلی. مونږ خدمات د لنډاکي ټیبل چې دی بر کلي ته د لنډاکي دا ټیبل زما والد صاحب کړی. یعنې دا د چا په ګمان کې هم نه وه چې یعنې دا به وشي، خو الحمدلله هغه دا کار کړی دی. بیا راشي د شورګرې لارې چې زمونږ پخوانی لارې دا وې چې هغې باندې به صرف قلبه تله او د یو بني ادم دغه به. نن الحمدلله چې هغه د دغه د شورګرې څومره لارې دي 4-5 لارې هغه په 20-25 فوټ لار پلنوالي باندې په هغې کې مونږ ته ډېر غټ غټ مشکلات راغلي دي د خلکو د طرف نه، خو الحمدلله زما پلار پکې کامیاب شوی دی او هغه دغه لارې ایستلي دي. او د دې نه علاوه د چرخۍ بجلي چې هغه په تیرو کې وه او اوس الحمدلله هغه ته چې دی کور کور ته بجلي چې دی رسېدلي دي. دا زما د پلار خدمات دي او د جماعت اسلامي خدمات دي، اصل د جماعت اسلامي خدمات دي. نن جماعت اسلامي زه خو په خپله نه یم ودرېدلی، نه مې دا شوق خو ما باندې پارټۍ اعتماد وکړو او ما له یې ووټ راکړو. نورو پارټیانو کې خلک وایي زه ودرېږم او شرونه یې پي او ځګونه یې پي، خو زمونږ په جماعت اسلامي کې دا یو الحمدلله دا کار نشته دی چې هغه په خپله ځان ودرېږي. دا به نمایندګان ودرېږي، دا به تنظیمي ډانچه ډېره مضبوطه ده الحمدلله. په دې کې جماعت اسلامي په دې کلي کې ډېر غټ غټ کارونه کړي دي. ما په ذات خود چې دی د سپینو ګټې ورته وایي د هغې بجلي ما کړې ده. د دې په تنظیم کې زه د 2008 پورې ومه. د 2008 پورې چې کم ترقیاتي کارونه
شوي دي او د خلکو جوړې شوي دي که د خلکو لارې شوي دي د CIP په امداد باندې پراجیکټ باندې چې دی مونږ د دې کلي ټوټل لارې جوړې کړي دي هغه لارې الحمدلله تر اوسه پورې قایمې دایمي دي که د دې خوړ دا لاره وې دا مونږ هم کړې ده د تنظیم په سطح باندې مونږ خپل زو چې کومه پورې ومه نو د هغې وخته پورې دا د قلا دا ګراونډ چې کوم دی کتوینې د خلکو جنازګاه ده د وړو لوبې پکې کېږي نو دا هم الحمدلله په هغې کې ما منډه تړه وهلې محمد سلیم خان که مونږ وګورو زما خپل چونکې د کوټې کلي سره ډېر تعلق دی تاسو باندې الله تعالی خپل بې پناه چې د سهولتونه یې تاسو ته درکړي خو دلته غریب ولس اوس چې کم پاتې کېږي مضافاتو کې یا ستاسو کم شرقي سایډ چې دی یا دلته د زمینداري یو ډېر لوی اکسس چې دی پوره ملک ته تاسو فروټ سپلای کوئ نن هم هغوی چې دی د هغه روډونو یا هغوی ته کم اکسس دی د هغې نشوالی دی یا دغې زمیندارو ته مختلفې ستونزې دي بحیثیت چیرمین که تاسو منتخب شوی د 31 مارچ دغه بلدیات چې دی هغه یې سیرت تاسو راوړئ نو د کوټې کم پل چې دی نن په هغې کې هم خلک پیدل نشي تللی د ګاډو خطرې دغه رنګې چې دی اوس هم داسې ایریاز موجود دي چې د هغوی اوبه په لارو کې په پلسټیک پیپونو کې راغلي دي او دغه اوبه چې کله ختم شي نو بیا دا سکینګ چې کوم وکړي نو هغه دغه کورونو ته ځي او بې پناه بیمارۍ د هغې نه جوړېږي مونږ که بیا وګورو دویم دلته کې چې دی ستاسو د کوټې کم خوړ چې دی نو دا په کار دا ده چې دا ښکلی شي ولې چې په دې باندې ټوریزم ډېر لوی اکسس دی په دې روډ باندې نو ستاسو مخې ته په منشور کې دا شامل دي چې یاره دا ټول شیزونه به کوو تاسو ته په ذهن کې شته انشاءالله دغه خو به هم کوو خو لکه زه د دې مخکیني دور د خپل تنظیم نه هم ګیله کوم ټیک ولې چې د 2008 نه واخله د دې وخته پورې ما لا یوه خښته هم د تنظیم نه ده لیدلې ټیک دا د تنظیم کارو د صفایي د دې کلي په دې کې به مونږ چې دی اودسونه کول بالکل دا دومره ښکلی ماحول و دلته به خلک راتلل لوبې به هم کولې خلک به په هغه ډبونو کې ناست ول شنه ډبونه ول هغه لاړل په ګندګۍ کې دا د کراچۍ هغه ندۍ جوړې شوې نو په دې باندې ما لا ډېر افسوس پکار دی چې ما د دې دپاره د دې پل دپاره هم ما یو ویډیو جوړه کړې او ما ویل کړي هم د دې په دغه کې چې په دې کې هر وخت اکسیډنټ کېږي چې په هفته کې او په 2 هفتو کې خامخا اکسیډنټ په دې کې کېږي د هغې نه بعد پنګ یو رپورټ هم جوړ کړی او بیا ما شیر کړم چې ما یا الله خلکو ته دا ورسي او چې دې باندې غور وکړي ولې د اکسیډنټ په دې کې زموږ د یو کلي یو ماشوم هغه هم وفات شو او په دې کې زرغون شوي هم ډېر خلک دی نو زه په دغه اطلاع کې یم او بل د جماعت اسلامي همیشه په دې ملک کې او په دې علاقه کې ډېر خدمات دي خدمات دا دي که زلزله راغلې ده بالکل که سیلاب راغلی دی که IDPs تللی دي نو په هغه ځای کې IDPs چې خلک سر و سامان بې سر و سامان تلو او هغو چې دی هېڅ قسمه دغه نه الخدمت والا چې دی د دې ښه خدمت کړی مونږ اسپتال چلو مونږ امبولانسې چلو مونږ سکولونه چلو مونږ دارالعلومونه چلو لکه کم یو شعبه نشته دی چې په هغې کې زمونږ د جماعت اسلامي دغه نشته دی ایون په سیلاب کې چې د خلکو دغه شوی دی نو ډېر مونږ چې دی خدمات کړي دي خلکو له کور ته چې دی سامان رسولی دی که هغه ګلی راغلی ده که توپان راغلی دی که هر شی راغلی دی خو جماعت اسلامي خو د بدو قسمته چې دی زمونږ ووټ نه وي لکه که ته وګورې اوس په دې مرې کې چې دی دا خلک په واوره کې بند شوي نو واحد جماعت اسلامي و ما ته د داسې یو پارټي تاسو وښایئ چې هغه د داسې بغیر حکومت نه بغیر حکومت نه چې بغیر دغه نه چې دی هغه تللی دی او هغه له کار کړی بغیر د جماعت اسلامي نه چې دا بغیر د حکومت نه دا یو په حرکت کې د دې یو خپل ټیم دی دا په خدمت کې هم وي دا په زلزله کې هم وي دا په اسپتال کې د خدمت لپاره هم وي دا په چې څه خدمات دي په ټول پاکستان کې ولکې په ټول دنیا کې د مسلمان چې د خدمت کوي کوم ځای کې په مسلمان باندې سخت راغلی د جماعت اسلامي والله سلیم خان د ټول نه کمالویه خبره جماعت اسلامي چې ده نو په هغې باندې د کرپشن لا تر اوسه پورې الزام نشته دا زما په خیال د ټول نه غټه خبره ده ستاسو والد صاحب چې و په هغه وخت کې د هغوی سره یو ډېر لوی اختیار و او د هغه نوم چې دی اوس هم خلک کښېني نو د هغه نوم چې دی یادوي تاسو چونکې د هغوی جانشین یئ ستاسو علاقه ده تاسو ته ښه پته ده تاسو یو خبره وکړئ چې یاره بیا یې اوټ نه وي دا وخت زموږ په سکرین یې د پبلیک ستاسو د چې دی دا پیغام ستاسو د
خبرې چې دي هغه ګوري نو د کوټې شرقي یا کم خلک چې د دې ځای په بهر ملکونو کې دي د هغوی دلته بچي ژوند کوي ستا د هغه هغوی اوري نو تاسو دا په منشور کې شامل ده چې یاره که زه منتخب شمه نو دلته کې د آیس روح جان دی دلته د منشیاتو روح جان دی د دې ټولې خاتمې دپاره به تاسو خپل کردار تاسو خپل وسایل به روی کار راولئ انشاءالله ما مخکې هم کړي دي داسې نه دی چې ما مخکې نه دي کړي ما په دلته یو داسې دغه راغلی و د غلا یو روجان راغلی و داسې یو دغه راغلی و چې دلته به خلکو د کویانو نه دغه پټېدل موټرې او پیپونه پټېدل څه وپټېدل لکه دا غلا په وجه دغه باندې چې دی ما پوره ایس پې راویستی دی دلته مې پې ګرځېدلی یم ورسره هر نمونه که هغه د منشیاتو متعلق دی منشیاتو متعلق باندې هم زما پوره د علاجګارو سره چې دی زما خپل ورسره میټینګ کړی دی چې کم ځای کې کم ځای غلطي کېږي چې هغه مونږ د دې ماشومانو او د دوی د ژوند بچ کړي شي د هغې لپاره ما هم کار کړی دی بلکې ما د ذمېدارو دپاره تاسو د ذمېدارو ولې چې دا واحده په سوات کې به دا واحد کلی چې تقریبا 25-30 ټرکه یا 40-50 ټرک چې دی روزانه ډیلی چې دی د دې ځای نه فروټ سپلای کېږي مختلف ښارونو ته د پاکستان بیروني دنیا ته هم سټارټ دي خو لیکن زمونږ دلته بدقسمتي دا ده چې مونږ زمونږ ذمېدارو ته هېڅ سهولت نشته هغه که د لارې په دغه کې که هغه د نورو په د سري په دغه کې د نور په څه مسایل کې نو موږ د ذمېدارو دپاره یو ښه پروګرام راویستی موږ شو ولې چې زه په خپله ذمېدار یم زه په خپله ماته درد معلوم دی د ذمېدار څنګه چې زما والد صاحب چې دی د دې خلکو به ګېډۍ په سر راغیستی و د شورګر نه به یې د شوتلو ګېډۍ راغیستی و را روان به و دا اوبه به پې بهیدې نن چې دی هغه په ګاډي کې شوتل راوړي کور ته یې را رسوي هر دغه ته نو زما د ولوس کار شو یا د شورګري لارې شوې یا د میرو لارې شوې په دې باندې به زما پوره توجه وي او بل ستا په خپله د زمیندارۍ سره یو ډېر لوی تعلق دی ستاسو د خاندان چې دی یو تعلق دی په دې خبره پوه خو دا راته ووایه سلیم خان چې که تاسو میرټ چې دی د ووټ سره ستاسو سیوا وه نو په دغه هاوس کې به ستاسو سره ډېر لوی اختیار او دا وختي بلدیات چې دي زه چې کوم وینم نو د دوی سره به ډېر زیات اختیار اقدامات یو څه دي څه داسې کول غواړئ چې یاره دا کلی روښانه شي د کلي چې دی حسن بحال شي دلته کې چې دی ټوریزم هم بحال شي دلته کې غریب ولس ته سهولیات هم ورکوي نو لا اولنی پلانینګ یو څه دی څه یې ډیسایډ کړي د پارټۍ د مشرانو سره څه خبرې شوي یاره د پارټۍ د مشرانو هم انشاءالله که کامیابي خدای راکړه نو لاول خو د دې کلي ښایست کوم چې تا ووایي چې یعنې دا نکاسي پروګرام چې د دې دپاره مونږ یو داسې پروګرام جوړ کړو چې دا اوبه زمونږ د نکاسي اوبه چې دی دا د سیند ته لاړې نه شي دا دلته مونږ په داسې یو انداز باندې دغه کړو چې هغې دپاره پلانټ ولګو چې دا صفا شي واپس زمیندارۍ ته یې ور واړو یا د کلي کوڅې چې دي دا کومې ګنده د دې نظام دغه کړو یا لایټونه نشته دی په تیاره ده په هغې کې مونږ لایټونه ولګو یا چې دی د هر چا چې دی د اوبو مسلې چې هغه اوبو مسله وله حل کړو که د لارې مسلې د لارې وله وکړو که د بجلۍ مسلې چې د بجلۍ وله حل کړو که د ګیس مسلې چې اوس ولې چې په دې کې کومه پروري شوې ده په دې ګیس نو دا یو زمونږ کلي ته یو ډېر دغه ولې چې دلته په میرټ نه دی شوی دلته د چا چې څه خوښه وه هغه کړي دي په بنیادي دغه په خپل دغه باندې سورسز باندې کړي دي که نه نور چا لکه دلته صحیح ریشن نه دی کړی تقسیم یې نه دی کړی چې ولې تر اوسه پورې ما په دې وخت کې پکې ما چې دی د دې سیدان نه شاته چې دی کومه دغه ما سړی راویستې دي سروې کړي ده لکه په کار دا وي چې د ټول کلي سروې شوي وه نو د ټول کلي سروې نه ده شوي د چې کوم شی راغلی دی هغه بیا داسې تقسیم شوی دی چې هغه په خپل سیاسي دغه باندې زمونږ به دا نه وي چې که دا زموږ د پارټۍ دی او که د پارټۍ نه دی زما میشن هم دا دی چې د هر انسان د هر چا څه غېږړي هغه زه په خپل سر بلا تفریح وشي او زه چې دی د دې خلکو خدمت وکړم ما مخکې هم کړی دی او انشاءالله بیا به هم کوم اخرنی میسج د نالو د شرقي عوامو ته د محمد سلیم خان چې د عبدالغفار خان فرزند دی څه میسج دی د 31 مارچ په حواله باندې
زه خو د خپل شرقي خویندې وروڼو ته زما دا اپیل دی چې دې پیرله په ما باندې د اعتماد وکړئ. انشاءالله زه به ستاسو چې دی په اعتماد باندې پوره سم او انشاءالله بغیر لالچ نه بغیر دغه نه به زه ستاسو خدمت کوم. خو زه ستاسو ته اپیل کوم، بیا اپیل کوم چې ورو په ما باندې اعتماد وکړئ او په دې تله باندې چې دی مهر ولګوئ. درنګ جهان مننه. زموږ سره د عبدالغفار خان چې د جماعت اسلامي یو مضبوط رکن او خدای بخله د هغوی پرزند محمد سلیم خان موجود و چې د دوی نښه چې د ترازو دی او د جماعت اسلامي په ټیکټ باندې دوی دغه بلدیات الیکشن کوي. د جماعت اسلامي خپل یو ځانګړی رول دا دی چې کله په ملک باندې په مختلفو ځایونو کې سخت راغلی نو د خدمت چې دی د هغوی امبولانسز او د هغوی رضاکار چې دي د دغه غریب ولس د خدمت لپاره موجود دي. د سلیم خان چې دی دا خبره هم په زړه پورې ده چې یاره د جماعت اسلامي دومره لوی کردار او د کرپشن نه پاک دا خلک چې دی بیا د دوی د ووټ ښه رقموي. نو کم پبلک چې د دوی خبرې واورېدې او دوی که په صحیح نیت باندې راوتي نو الله تعالی دې وکړي چې دوی دغه ګټه ترلاسه کړي. ولې چې د کوټې دا وختي کم مشکلات زما مخې ته دي چې په هغې کې د پل د هغې کې یو ښکلی خوړ چې په هغې کې شنه شنه ډبونه ول نن هغه د ګندګۍ ډېر جوړ شوی دی. اوس هم د کوټې زیاتره خلک چې دی څښا او بس کي او د زمیندارو ته بنیادي سهولتونه چې کم پکار دي چې دا پوره پاکستان او پوره دنیا له فروټ ورکوي هغه نشته. هیله لرم چې دا ټول سیستم چې دی د بلدیاتو په یو مضبوط نظام باندې به سرته ورسي. د کیمرامین عزت حسین سره سهیل باچا، کوټه بری کوټ. پہچان دے تلا مظلوم ارمان دے تلا جماعت شان دے تلا امن نشان دے تلا تلا زمون نخا دا دا دهر چا خوخا دا تلا زمون نخا دا دا دهر چا خوخا دا ټول ملک لټ کړي غاصبان ملک ته یو شوی دی نور گئی ترقی ظالمان ملک ته یو شوی دی اخلو بتی تاج تخ د ملت ارمان دے تلا جماعت شان دے تلا امن نشان دے تلا عدل پہچان دے تلا مظلوم